یو ماشوم تور پیدا شي د مور پلار نه او دی وایي چې زه د سپین شم په دوایي باندې په انجکشن باندې امپاسبل ده وروره. جینیټکس کې په د سکین کلر کې 100 نه زیات جینز انوالو دي. د 100 نه زیات جینز شامل دي، شمولیت دی چې هغه به ستا د څرمنې فیصله کوي. دی راځئ چې نن یو ډېر لوی ټور درکړمه، څرمنې ته مو لاندې ورکوز کړمه، په دې کې دننه دا نظام وګورو، د الله تعالی دا ټوله مشینري دننه وګورو چې زموږ دا توروالی، دا سپینوالی، دا څرمنې دا څنګه رالو. څه خلک سپین پیدا شي، څه خلک تور پیدا شي، څه خلک د وخت سره سره سپین وي، لکه چینجز پکې راځي، څه خلک سپین وي خو مزدوریانې په میرونو کې کارونه وکړي یا آب و هوا یې داسې وي چې هغې سره هغه تور شي. دا څه کیسه ده؟ د توروالی د سپینوالی په انسان کې ولې راځي؟ د دې دپاره به تاسو کوزیږئ څرمنې ته. راځئ چې ورکوز مو کړمه څرمنې ته. د څرمنې نه چې تاسو هر ځای نه ټوکړه راخلی، چې د هر ځای نه په څرمنه کې ټوکړه راخلی، نو د هغې به یو خاص صادرې وي، لیرز به وي چې هغې ته موږ لیرز وایو. 3 قسم ته صادرې دي د څرمنې والا. په دغه 3 وړو صادرو کې به په یو کې یو صادر باندې نظر اچو، هغې کې یو عمل روان دی. ګورئ چې دا عمل څنګه کیږي. ګورئ دا مې د لاس نه یوه ټوکړه را بیله کړله، د لاس نه مې ټوکړه بیله کړله، دا والی د بسکټ غوندې ټوکړه شوه. دې ته اوس ګورئ دا څرمن ده، دا ټوله څرمن ده، د څرمنې دا پاس ځای دی. دې کې چې وګورئ نو یو صادر دا دی، ټیک شو، بل صادر دا دی او بل صادر دا دی. دا څرمن ده. دې صادر ته ویلی شي اپیډرمس، دې صادر ته ویلی شي ډرمس او دې صادر ته ویلی شي هایپوډرمس. موږ به په کوم ځای باندې نظر ساتو؟ موږ به صرف په دې ځای نظر ساتو. ګوره په اپیډرمسو دا عمل ټول د دې ځای کې روان دی. دا هغه ځای دی چې دا به زموږ نه غورځېږي، روز پروازو هر وخت به دا غورځېږي، دا علاقې به زموږ نه دوړېږي، دا علاقې به پسې شاته شاته داسې ورځي، بیا به دوړېږي، بیا به دا نورې ورځي، داسې دوړېږي به، دا عمل به دقسې شپه ورځ روان وي. جبکې دا هغه ځای دی چې دې موږ ته لچک را کړی دی، کولاجین پروټین دلته کې پروت دی ټول په دې ډرمس کې. او دا لاندې چې دا واز دا کومه پرته ده، دا هغه ځای دی چې زموږ دا ګرمایش یې په ځان کې دننه ساتلی دی. که چېرې دا واز دی نه وای یا دا لیر نه و، نو انسان نه به ټول ګرمایش الوتلو. نو دا ګرمایش، دا انسولیشن چې کوم دی، دا موږ ته هایپوډرمس را کړی دی. راځئ اوس ګورئ د اپیډرمس باندې نظر وساتئ چې په دې اپیډرمس کې دننه څه حساب روان دی. دا علاقه پرېږدئ، دا اګنور کوئ، دا علاقه هم اګنور کوئ، صرف دا علاقه راخلو او په دې کې دننه ګورو. دا علاقه تاسو غټه کوئ، هلکه دې کې خدای حساب رالو، دا څنګه چل دی؟ دې کې خو دننه نورې صادرې راووتې. یس، نورې صادرې راووتې. د ټولو نه برینې صادر چې کوم دی، دا یو په اپیډرمس کې دې ته ویلی شي سټریټم کورنیم. دا زموږ نه غورځېږي، دا مړ صادر دی، دا غورځېږي، دا سیلونه زموږ نه دوړېږي. لاندې ورپسې چې کوم صادر دی هغې ته ویلی شي سټریټم لوسیډم. ورپسې چې کوم صادر پروت دی هغې ته ویلی شي سټریټم ګرینولوسم. او ورپسې چې کوم صادر پروت دی هغې ته ویلی شي سټریټم سپاینوسم. او ورپسې چې کوم صادر پروت دی هغې ته ویلی شي سټریټم بیسل. دا ټولې صادرې د چا حصه ده؟ د دې حصه ده، د دې اپیډرمس حصه ده. اوس تاسو دام پرېږدئ، دام پرېږدئ، دام پرېږدئ، دې ته او دې ته راشئ. د ټولو نه دا لاندینی لیر چې کوم دی، دا صادر چې کوم دی، بیسل لیر ته ګورئ، په دې کې یو سل پروت دی، دا یو دې ته ویلی شي میلانوسایټ. صرف په دې سل باندې به نظر ساتئ، ټوله کاروئ په دې میلانوسایټ کې روان دی. دا زه چې تور یم نو دې ځای کې څه چل روان دی، او زه چې سپین یم نو په دې ځای کې څه چل روان دی. که زه غنم رنګ یم نو دې ځای کې څه چل کېږي. که زه په میر کې ګرځم او تور شم نو د دې د وجې څه چل کېږي. که زه AC ته پروت یم، په یخ ماحول کې پروت یم، د انګریزانو داسې دغه یخې علاقې چې کومې دي، مري وغیره، داسې ګلګت او چترال، نو دا دې ځای کې څه چل کېږي، په دې میلانوسایټ کې څه چل کېږي. تاسو راځئ چې د میلانوسایټ لغونې کوله وکړو. دا ولې؟ دا میلانوسایټ دی، د دغه ځای کې دا سیل پروت دی، دا مې را کوله وکړو. دې میلانوسایټ ته ودره چې دا زه په خپله باندې جوړ کړم، داسې به خوند ونه کړي. دا یو داسې د دې داسې ښکر دی، د میلانوسایټ دا یو میلانوسایټ دی، دا په څرمن کې په سټریټم بیسل کې پروت دی. دا یې نیوکلیس دی، ټیک شو. په دې میلانوسایټ کې دننه یو پروټین ډېر زیات اکټیو وي، ډېر بیدار وي، ډېر تکړه وي، چې هغې پروټین ته ویلی شي
tyrosinase. دا ټایروسینیز پروټین دلته کې څه کار کوي؟ فار ایگزامپل دا مونږ وګورو چې دا ټایروسینیز پروټین دا څه چل کوي؟ دا داسې چل کوي چې د دې صادر د لاندې چې کوم د وینې رګ ګرځي، هغې خو وینه ده که نه، نو په وینه کې اماینو اسیډز ګرځي، نو د دې وینې نه یو اماینو اسیډ را ننوتو چې د هغې نوم دی ټایروسین. دغه ټایروسین اماینو اسیډ ده را واخیستلو، کیټالایسیس یې وکړو، ریاکشن یې شروع کړو او د دې ټایروسین اماینو اسیډ نه څه شی جوړ کړو؟ ال ډوپا. منځ کې دغسې دا ریاکشن په مخ باندې روان دی، اخیري ته نه څه شی جوړ شو؟ میلانین رنګ ته نه جوړ شو. رنګ زما د سرمنې دا رنګ چې کوم دی دا د میلانین د وجې دی او دا په دغه عمل باندې روان دی. منځ کې پکې څوک کار پکې د چا دی؟ دلته کې د ټایروسینیز دی. ټایروسینیز پکې ډېر غټ کار لري دلته. اوس میلانین خو جوړ شو، خو میلانین دوه قسمه دی. یو سړی دی دا وله میلانین، زه د دې د وجې تور یم او د دې د وجې سپین هم یم. کله کې ډېر وي نو تور یم او کله کې لږ وي نو سپین یم. خو میلانین دوه قسم ته دی. یو ته ویلی شي یو میلانین او بل ته ویلی شي فیو میلانین. که یو انسان کې یو میلانین ډیر وي، دا یو، نو د انسان به څه شی وي؟ تور به وي، ډارک یا براون. ټیک شو. او که یو انسان کې فیو میلانین ډیر وي نو دا انسان دا سرمن به څه شی وي؟ دا به یا زیړه وي او یا به سره وي، ریډ به وي، او یا به د دې دواړو کمبینیشن وي. لکه سره سپین خلک چې کم دي نو هغې کې فیو میلانین ډیر دی، او دا تور خلک چې کم دي نو یا د غنم رنګي په دی کې دا یو میلانین مقدار سوا دی. جوړیږي دواړه، دا نه چې کنه په یو انسان کې صرف یو جوړیږي یا د فیو جوړیږي، دواړه به کمبینیشن باندې جوړیږي. خو که چا کې دا ډیر جوړ شو نو د انسان دا سرمن به توره وي، که چا کې دا ډیر جوړ شو نو د انسان سرمن به سره وي یا به زیړه وي. دا هغه میلانوسایټ دی چې په کوم کې میلانین جوړیږي، دې ته وایي میلانوسایټ. په کوم ځای کې پروت دی؟ په سټریټم بیسل کې پروت دی. دغه میلانین چې کله دی جوړ کړي نو دا په دغه میلانین دغه کیمیکل چې کوم دی، دغه پیګمنټ دا په ګوتیو کې را جمع شي او د یوې یوې ګوتۍ ته ویلی شي میلانوسوم. دا ټولې میلانوسوم یې دلته کې را جمع شولې، دا ټولې داسې میلانین پکې جوړ شو. د څه د وجې؟ د ټایروسینیز د وجې، د ټي واي آر جین د وجې. چا کې به ډېر جوړېږي، چا کې به لږ جوړېږي. دغه میلانوسوم اوس دې ځای کې روان شو دلته دې سوکو ته رالو، په دې علاقو باندې میلانوسوم ودرېدلو او دا پاس چې ورته کوم سیلونه پراته دي دې ته ویلی شي څه شی؟ کیراټینوسایټ. کیراټینوسایټ د دې میلانوسایټ او د دې کیراټینوسایټ په خپلو کې رابطه ده. یو میلانوسایټ چې کوم دی دا تقریبا د 13 نه والا 40 کیراټینوسایټ سره په رابطه کې وي او دې ته ویلی شي اپیډرمل میلانین یونټ. یو میلانوسایټ دوی ټولو سره رابطه کوي. دا چې کله راډک شي دا میلانوسوم په مخ باندې داسې روان شي نو دا کیراټینوسایټ د دې انډوسایټوسیس وکړي، د ځان سره وخوري. دا میلانوسوم یې وخوړلو، د ځان سره دم وخوړلو، داسې یو 40 کیراټینوسایټس د میلانوسومز وخوړل د یو میلانوسایټ نه. ټیک شو. دلته کې راننوتل دا، نو چې دلته دا راننوتل دا د دې نیوکلیس نه داسې غیر چاپېره سملي. د چا د نیوکلیس نه؟ د کیراټینوسایټ د نیوکلیس نه غیر چاپېره میلانوسوم راتاو شول، داسې د هر کیراټینوسایټ نه راتاو شولو او دې ته اوس ویلی شي څه شی؟ سوپرا نیوکلیر کیپ. ټوپۍ ده، دا د نیوکلیس ټوپۍ شوله. ولې؟ نیوکلیس یې درته بچ کو د څه شي نه؟ دلته کې خو نور دی، د نور دا رڼا خو پیله په دی باندې لګي، نو چې د نور دا رڼا ډي ان اے خرابه نه کیسته، نو ډي ان اے بچ کوو دپاره د میلانوسوم داسې راتاو شلو. دا د الله تعالی نظام دی چې ستا ډي ان اے لاندې بچ کړي ده. دغه ډي ان اے د بچاو دپاره دا ټول میلانوسوم راتاو شلو، د دې ته د پروټیکشن ملاو شلو او دغه میلانوسوم اوس یو کلر دی. که یو میلانین پکې ډېر وي نو تور کلر ورکوي او که فیو میلانین پکې ډېر وي نو بیا سور کلر ورکوي.
اوس د یو انسان د هغه په نور کې ګرځي، نور ته کار مار ډېر ده، یا هسې په باندې نور ډېر لګي، د افریقي یا د چې کوم ایشین وغیره دغه خلک دي چې کوم ځای کې نور ډېر لګي، نو هغه خلک تور دي که نه. چې کله نور ډېر لګي نو دا پروسس ورسره سپیډ اپ کېږي. څنګه سپیډ اپ کېږي؟ د دې سپیډ اپ طریقه داسې ده، ودره چې زه دا ډایګرام جوړ کړم. فار ایگزامپل ګورئ دا افریقا ده، افریقې کې میر ډېر لګي، خلک یې تور دي. نو دغه نور دا رڼا چې کله په دې کیریټینوسایټس باندې لګي، په دې کیریټینوسایټس باندې ولګېده، نو دې کې د دی نه څه شی ووځي؟ یو هارمون راووځي، ډېر په وافره مقدار باندې راوځي دغه هارمون بیا، او دغه هارمون ته ویلی شي الفا MSH، الفا میلانوسایټ سټیمولیټینګ هارمون. دغه هارمون روان شي لاندې، چا ته راورسېدو؟ میلانوسایټ ته راورسېدو، او په میلانوسایټ د پاسه د دې هارمون دپاره یوه دروازه لګېدلې ده چې هغې ته ویلی شي MC1R. دا پروټین لګېدلی دی، او دغه پروټین باندې دا بایندینګ وکړي، دا والا څوک رالو؟ MSH رالو. دغه MSH د خبر د وجې دلته خبر راشي میلانوسایټ ته چې شابه ډېر میلانین راوباسه، نور ډېر تیز دی. نو دغه میلانین پروډکشن دلته کې ډېر تیز شي، سیکریشن تیز شي، میلانین ډېر چې کله میلانین ډېر جوړي، ورسره MSH یو خبر درې خبرونه راوړي. یو خو دلته کې دته ووایي چې میلانین ډېر جوړوه، بل دته ووایي چې د کیریټینوسایټ سره رابطه هم ډېره کا. پهله څومره رابطه وه؟ پهله تقریبا وه 14 رابطې وې، 14 کیریټینوسایټ سره د رابطه وه. اوس ورته وایي چې دا رابطه 40 ته ورسوه، 45 ته ورسوه. اوس دا د 45 کیریټینوسایټ سره رابطه کوي، هغه ډینډریټک کنیکټیویټي ډېره سیوا شوله، ډیلیوري پوینټس پکې ډېر شول، ډېرو ځایونو ته اوس دا میلانین ډیلیور کوي. بل کیریټینوسایټس په خپله باندې ووایي دا ګوره راپرېښی هم دی، او دی ته بیا واپس خبر هم ورکو چې تاسو دا زر خورئ، څه شی؟ میلانوسوم زر راوچتوئ، زر خورئ، نور دی، ډي ان اے خرابېږي. نو دا بیا زر میلانوسوم کیچ کوي، او دغه میلانوسوم دلته کې په وافر مقدار باندې د دې نیوکلیس نه تاویږي، او انسان بدن تور شي. ورسره دا د کیلشیم انفلکس هم سیوا کوي، کیلشیم نه نوځي دې سولونو ته دلته، او د هغې د وجې میلانوسوم پروډکشن، میلانوسوم راغونډېدل ډېر شي. نو د هغې د وجې چې کوم خلک په نور کې ډېر وګرځي، نو میلانین چې کوم دی دا ایز ا سن بلاکر کار کوي. څنګه چې جینکۍ سن بلاکر لګوي په لاسونو باندې، په مټو باندې، چې د نور رڼا خرابه نه کړي زما سکین، سینتیټک څیزونه دي، کریمونه وغیره. نو الله تعالی یو قدرتي سن بلاکر زموږ په جسم کې کیښی دی چې هغې ته میلانین ویلی شي، او دا بلاک کوي، د نیوکلیس بچ کوي د یووي ریزز نه. نو چې کوم خلک په میر کې ډېر وګرځي، نو دا پروډکشن پکې سیوا شي. اوس موږ چې کوم د ویټامین خبرې کړي وي، موږ خبره کړې د لاست کنه د ویټامین سی. ویټامین سی په سکین کې یو ډېر اهم کار لري، چې د سکین کې دننه تاسو ته موي چې کوم انزایم دی، چې کوم امینو اسید دی، چې هغې ته ټایروسین ویلی شي. دغه ټایروسین ځي پیله ایل ډوپا ته، بیا د ایل ډوپا نه دا شي ډوپاکوینون، بیا د ډوپاکوینون نه اخیری کې څه شی جوړیږي؟ میلانین. صحیح شو؟ دغه رنګ شو، د سرمنې والا رنګ شو. دا ټول پروسس کوم ځای نه روان دی؟ د ټایروسین نه روان دی. دلته په دې منځ کې یو سړی راځي او دا عمل کوي، ګوره، او د هغه سړي نوم دی ټایروسینیز. دلته هم ټایروسینیز. اوس که ته غواړې چې یاره زه د تور نشم، یعنې زما سرمن دې تازه وي، سپینه دې وي، ډېره توره دې نه وي، نو پکار چې میلانین در کې کم وي که نه، او میلانین جوړیږي په دې پروسس باندې. ویټامین سی چې کله راشي د انسان په وجود کې دا شپه ورځ دغه عمل کوي، ګوره، نو دا د دې ټایروسینیز سره بایندینګ کوي. دا ټایروسینیز داسې د ماری نه ونیسي چې ته څه کوې؟ یاره زه خو د ټایروسین نه ایل ډوپا جوړم، بس مه جوړه، بس دا ډېر کافي شی دی، بس ته لږ دمه وکړه. نو دی سلو کی ویټامین سی سلوز ډاون د ټایروسینیز اکټیویټي. نو دغه ټایروسینیز اکټیویټي سلو شوله، نو میلانین چې کوم دی دا لږ جوړیږي. نو د انسان په سرمن کې لغونده فرشنس راشي، لغونده برایټ شي، دا سکین ټون یې ښه شي،
د وټامین سی سره. خو داسې نه چې په مخه څوک د لیمبوانو ګوتې ته اوس ولګي، دا نارمل پروسس داسې کېږي. خو داسې نشي کېدلی چې ته ټایروسینیز مکمله په کریمونو باندې یا د برایټنینګ چې کومې د دوايانې یا داسې انجکشنې وغیره دي په دې باندې ته د ټایروسینیز مکمل د جړه وباسې. نه، ټایروسینیز به خپل کار کوي چې کوم تا کې نارمل مشینري دا به نارمل روانه وي. که ته هغه ډسټرب کوې نو د هغې سره به تا ته نورې مسلې هم راځي. یو وي ایکسپوژر یا لاندې انډوکراین مسلې به پکې راځي، ځکه چې دا هم هرمونز دي، انزایمز دي ټایروسینیز. بیا په دې کې ایم اس ایچ هرمون چې کوم دی، میلانین سټیمولیټنګ هرمون، که هغه ډسټرب کېږي نو د هغه انفلوئنس به نور دی. دا خبره هم یاد ولرئ چې سکین کلر چې کوم دی، ګوره دا دې کې جینیټکس انوالو دی. که یو سړی یو ماشوم تور پیدا شي د مور پلار نه او دی وایي چې زه د سپین شم په دوایي باندې په انجکشن باندې، امپاسبل ده وروره. جینیټکس کې په د سکین کلر کې 100 نه زیات جینز انوالو دي. د 100 نه زیات جینز شامل دي، شمولیت دی چې هغه به ستا د سرمنې فیصله کوي چې ستا د سرمنې رنګ به څنګه وي. نو اوس به ته کم جین ټیک کوي؟ ته جین ټیک کولی نه شي پیله، او که ته ټیک کوي نو ته 100 واړه جینز ټیک کولی شي، بدلولی شي، میوټیټ کولی شي. داسې خو نشي کېدلی. بیا په دې کې تقریبا 10 داسې جینز دي چې هغه ډېر زیات اهم کار لري ستا د سرمنې په رنګ کې. نو د سکین ټون چې کوم دی په دې کې جینیټکس انوالو دی، دا وراثتیسیز دی. یو انسان ته چې کوم کلر پیدا شو دغه کلر سره دې کې معمولي غوندې اونچ نیچ راتللی شي د نور د رڼا د وجې یا د کلایمیټ د وجې. انسان یخ ځای ته لاړو یا ګرم ځای ته لاړو نو سکین کې به مسلې راشي، اونچ نیچ به راشي. خو داسې نشي کېدلی چې انسان د ځان د تور نه تک سپین کړي یا د سپین نه د تور کړي، داسې نشي کېدلی. نور او ډایټ یا کلایمیټس دا فیصلې کېدلی شي، دغه چینجز پکې راتللی شي. ټیک شو، دا د سرمنې ټوله کیسه ده. تھینک یو ویری مچ.